ډیر شکریا دا کوم چې تاسو ما لا په دې ستیج دراتلو یو موقع راکړله او ما تم دا حق راکړو چې زه خپل خبره دلته تاسو سره شریک کړم. یو غزل به تاسو سره شریک کړم چې څنګه چې تا داسې د یاد ښایسته دی څنګه چې تا داسې د یاد ښایسته دی ستا په نظرو سبا خاص ښایسته دی. راولی زړونو کې مستی راولی راولی زړونو کې مستی راولی مست کابل د ګوري باد ښایسته دی. راولی زړونو کې مستی راولی مست کابل د ګوري باد ښایسته دی. چې صفت کړم په خندا شوای چې صفت کړم په خندا شوای هر شیری ته خپل پرهات ښایسته دی. صفت کړم په خندا شوای هر شیری ته خپل پرهات ښایسته دی. بار بار نه بجنی یو واری مړکړي بار بار نه بجنی یو واری مړکړي ګلکار ستا د جلال ښایسته دی. یو بل غزل به ستاسو سره شریک کړم چې ولی هغه ته حال د زړه وایم ولی هغه ته حال د زړه وایم زما په خوله چې اعتبار نه کوي د زړه تنوري را لبیالم بکړو د زړه تنوري را لبیالم بکړو لیلا ته وایې چې سینګار نه کوي. پښتانه مخامخ خبره کوي پښتانه مخامخ خبره کوي لکه داستا پشا گزار نه کوي. په ما مینه ده زه ښه پوهېږم په ما مینه ده زه ښه پوهېږم خو بس په خوله باندې اظهار نه کوي. لیلا د کوره بې نقاب وتلې لیلا د کوره بې نقاب وتلې ځکه زړګی مې نن قرار نه کوي. دا لیونۍ زه څنګه پوهه کړم چې دا لیونۍ زه څنګه پوهه کړم چې داسې خبرې څوک په جان نه کوي. شپه جوړونې راته روحي ویل شو جوړونې راته روحي ویل چې څوک دې ستا شان ته اظهار نه کوي. یو د بل غزل یو څوک شیرین نو تاسو سره شریک کړم چې خیر دې کنه راوړي خیر دې کنه راوړي په ځان ترې ځان ورکتې ته وې یوازې ګرځې زما کاروان ورکتې خلک سپوږمۍ ته خیجي زما اسمان ورکتې چې په ډیوې ګوري نن ترې پیزوان ورکتې پڑی وی بوری نند پی زوان رکھتے ما تی داسی ویل پتا میزان رکھتے نند لی ونی پی چغی زما جانان رکھتے.